بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران کتونکو، تاسو ګورئ افغان آنلاین او زه یم ستاسو کوربه سید عدنان شاه. یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو او حاضریږو ستاسو په خدمت کې داسې خپرونه راوړو چې هغې کې ولګو تاسو سره ګپې شپې وي، پکې ستاسو فرمایشونه وي، پکې ستاسو میسیجونه وي، پکې ستاسو رایې او ورسره ډېرې کیسې کاتې، بلا غمونه، بلا سوچونه، بلا خیالونه او بلا جنگ جګړې، دا ټول چې کوم دی نو هغه همدې خپرونه کې تاسو ما سره چې کوم دی نو شریکوئ او هلته هېڅ نه روځي، هلته دغه روځي چې به دا څو لحظې چې کومې ما سره تېرې کوي زه هم پکې لږ وخاندم راوخاندم او تاسو هم پکې لږ شانتې وخاندئ راوخاندئ. به دغه مو مقصد دی چې ستاسو په مخونو باندې د لږ ساعت دپاره مونږ داسې مسکا راولو، داسې ښکلا راولو چې حقیقي معنو کې چې کوم دی نو الله دې وکړي چې زمونږ په ژوند کې دا مونږ خو لږ ساعت وایو چې دا ټول ساعتونه زمونږ په ښه تیر شي، سره د خوږ ایمانه، سره د خوشحالو، سره د هر څه چې بالکل دا ساعتونه مو چې کوم دی نو همدک رنګې همیش دپاره په مسکا باندې تېرېږي. همیش دپاره هم خبره کوو چې زمونږ هڅه دغه چې نه مو د چا اړه ځارول دي بلکې د خلکو زړونه چې کوم دی نو هغه خوشحالول دي. خفه کول خو پکې ډېره ګرانه خبره ده. دا بعضې پکې هسې بېڅه خفه شي، راته ولیکي وایي زه درنه خفه یم. هغه ډېر وران او ډېر د زړه ته مې نږدې، ځکه چې هغه راته وایي چې یاره بس چې کومه ټایم به دې راکولو، کم لیفټ به دې زیات راکولو نو هغه لږ شانتې کم راکړې. کله کله راته ولیکي لوی سړی شوې، خو زه به هر ویلی شي چې بس ستاسو په دعاګانې دي، الله تاسو هم لوی سړي کړي او مونږ دې هم ورسره داسې چې څنګه تاسو وایئ خوله خوځوئ الله دې داسې وکړي. او بهرحال د ټول ورور یم او ټول مې وروڼه یې، میندې راته ناست دي، خویندې راته ناست دي، واړه همزولي کشران مشران ټول راسره ناست دي او یقینا ګوري به خپرونه به ګوري. نن بیا په خپرونه کې داسې ټلیفون لاین به نی، ټلیفون لاین چې کله نی نو هغه ورځو کې بیا داسې چې ستاسو غصه په دویمه ورځ باندې، خو خیر دی زه هم چې کله کله تاسو پکې غصې کوئ دا هم په ژوند په اړه باندې ښي وایي د خندا سره صحت ښه کېږي او د غصې سره چې کوم دی نو مینه سیوا کېږي. دروغ وایم غصې سره چې کوم دی نو انسان بیماریږي، انسان په ټینشن کې. خو لږه غصه کوئ نو زه به هم په یاد وکړم او چې غصه را باندې وکړئ نو غصه یقینا بیا په ګیله معنی جوړه شي او ګیلې معنی بیا خپلو نه کېږي، خو غصه نه په کلار کې شي. نن بیا خپرونه داسې ځانګړې خپرونه ده او ډېره مهمه خپرونه ده. همیش دپاره کوشش کوو مونږ وایو د پروګرام پیل هم دغسې چې یاره تاسو مونږ سره ملګرتیا کولی شئ د فیسبوک د لارې افغان ټي وي افیشل، د یوټیوب د لارې افغان ټي وي او زمونږ د ویب پاڼه افغان ټي وي ډاټ ټي وي او د چې کوم لفظ پکې استعمالوم چې یاره خارجي هېوادونو کې کوم مسافرونه دي هغوی د جادو بکس د جادو نیټورک په ذریعې سره زمونږ خپرونه کتی شي نو هغې نه مې یو مسافر داسې هغې نه مې داسې روجې له بیا اختر له چې کوم دی او دلته ما چې د اختر د خپلو بچیانو سره، د خپلو بچو سره، د خپل کلي کې د خپلو ملګرو سره، یارانو دوستانو سره د اختر تیر کی او بیا چې کوم دی ځان له راغلی او مونږ به چاپه وواله او نن مو در راوستی دی په سکرین باندې او سکرین باندې چې کوم دی نو نن را سره ملګرتیا به کوي. یو مسافر دی تپوسونه به ترې کوو چې خلک خو ډېر زیات خوشحاله چې کله وایي زمونږ ورور بهر دی، زمونږ پلار بهر دی او زمونږ تره بهر دی او بس دوبۍ کې دی او سعودیا کې دی. خو دا لفظونه خو ډېر په اسانه دلته په ډېر فخر سره او ډېر جار بار سره وایو او خو بس بیا په هغه یې څه تېرېږي حقیقي معنو کې څه دی هم خوشحاله یي که څنګه. دغه خبرې دغه اترې ورسره ګپې شپې دا د خپرونې حصه به وي. ما سره چې کوم دی نو وقار خان کاخیل را سره ناست دی د ډېرې خوږې سیمې د کورمې د سیمې وایي د کورمې ګله یو ګل مو دلته درته حاضر کړی دی. مسافر ور دی زمونږ حبیب مسافر هم مسکو که ناستو نو یقینا هغې به ماله نمبر نه راکولو، خو ځه ښه خبره ده چې مسافر نشته دی هلته دی بس کله کله هلته هم ښې تاسو به ښې او بهر را سره وقار خان کاخیل را سره ناست دی. مننه یې کومه چې راته نن خپل وخت قیمتي وخت چې کوم دی نو هغه وبخلو او را سره په سټوډیو کې ناسته لري. وقار خان قربان هرکلی درته وایو ستړی مه شي. مننه خیر اوسې عدنان شاه تا ته او د افغان ټي وي ټولو لیدونکو همکارانو ټولو ته د زړه د کومې نه سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوو. وعلیکم السلامونه. خو بیا دا مینوال وایي چې کله ستاسو میلمه راځي نو هغه ډېرې لږې کمې خبرې کوي نو لږې تیزې خبرې به کوو. صحیح ده که نه چې ملګرتیا داسې پخی روژه ده بالکل خبر آواز به تیز کوو انشاءالله.
اوس خو روژه بس د چا خبره چې بس اخري لمحې به ان شاء الله اخري لمحې دي، موسم هم نن سبا برابر ده، موسم هم ښه خو روژه کې بیا هم موږ لګیو چې مې اسکو بس اوس خو ټایم تېر شوی له خیره سره. خو بهرحال وقار خان قربان پاکستان ته راغی، ملک ته خپلې سیمې ته راغی، خپلې پښتنې خاورې ته راغی، نو ښه خبره ده چې وایي جانانه خپل وطن ته راشه. که خلک ډېر دي پرې آباد دي خپل کورونه، بهرحال چې راغلې بس خوشحاله شو مونږ. او بیا د فیسبوک د لارې خو ملګرتیا وي هر وخت وي، خو نن داسې چې خبره وایي په ژوندۍ بڼه مو لیدې نو خوند یې وکړو. دا موږ هم ډېره د خوشحالۍ د فخر خبره ده، ډېره محسوس کوو چې ماشاءالله تاسو سره مخامخ او بیا په تاسو سره افغان ټي وي سټوډیو کې دا ډېره د فخر خبره ده، ډېره د خوشحالۍ خبره ده. مننه کوم. وقار خان قربان کورمه کې پیدا شوی؟ جی موږ کورمه کې پیدا شوي. د کورمه کې څه علاقې کوڅې محلې څه نوم هم شته دی؟ او بالکل شته. موږ په کورمه کې صدا ورته وایي او صدې سره مخامخ یو کلی ده، کوچی نوم یې ده. کوچی؟ کوچی. او کوچیان پکې ډېر وو که څنګه؟ نه دا مطلب د کوچی لکه د غریز علاقې د چا به مال وخت سېرته بدله لکه غریز علاقه ده، دغه نه کوچی ورته وایي. معلومه علاقه ده په کورمه جلسې کې. ښه نو د کوچۍ د علاقې جی بالکل د کوچۍ اصل نه د کوچۍ د علاقې اوسیان پکې شته که نشته؟ نه اوس په الحال خو نشته، لکه د تاریخونو وخت خبره ده. هغه ټایم کې به کوچیان نو دا نوم هلته نه مشهور شو که نه داسې؟ نه هغه ټایم نه مشهور ده، هغه ټایم نه مشهور. ښه صحیح ده. نو له خیره سره بیا چې کوم دی نو ډایرکټ مو واده وکړو که نه پهله تعلیم معلیم مو کړی؟ یاره تعلیم خو عدنان شاه څه خاص کار داسې پوره تعلیم هم نه و، خیر لږ څه تعلیم. بیا موږ د کورمې نه راغلي وو تقریبا 2002 کې تقریبا موږ راغلي وو، بیا کوټ کې وو او څه وخت مو کوټ کې تېر کړو، بیا لاړو د مسافرۍ په مسافرۍ نه یو خبره دا چې به وخندل میس کې تاسو هم شکي شوي چې ویل دا ولې وخندل چې مسافر نه تپوس وکړو چې څوک هم دې تپوس وکړي چې وایي تاسو څومره سبق ویلی، وایي چې تا څومره سبق ویلی. بالکل مسافر دا ولې مسافر داسې دی؟ مسافر خو ډېر خوش اخلاق انسان ده او چې چا لیدلی انشاءالله څوک چا نه سر نه درېږي او ډېر اخلاقي خوش قسمته ډېر خوش اخلاق انسان ده. ما ته چې وختي مې چې تصویران ورسره تصویران څه چې ورختي په کال باندې خبرې کېدې نو ما ته دې سړی وچېړاوه. نو دا ولې دا خبرې ولې؟ دا خو لکه موږ بچپن مسافر موږ سره د بچپن نه موږ پاتې شوي یو ځای او لکه خاص طور خاص د زړه ملګری ده، خاص ډېر نږدې ملګری. نو کورمه کې هم یاران دوستان لري؟ بالکل لرو، بالکل. نعیم جان لالا پیژنې؟ نعیم جان زموږ پوخ دوست ده، نږدې دوست مو ده او پیژنو د یوې علاقې اورې به هم زیاته؟ او ډېر اوري. بالکل هغه زیاته اوري؟ نعیم جان نه ولې زیاته؟ نعیم جان ډېر زیاته اوري. صحیح ده. ښه نو بیا مسافرۍ ته کله لاړ؟ مسافرۍ ته که درته ووایي چې موږ خو راغلي د کورمې نه 2002 کې و، موږ تقریبا 93 94 کې موږ زه خپله تللی یم بهر ته. ماشاءالله. د کورمې دا خو زما د پیدایش سره بس تاسو تللي یاست. بس نو زندګي ټوله په همدا بهر کې تېره شوه، همدا مسافرۍ کې تېره شوه. اوس بیا اراده ده چې بیا به هم ځئ که نه؟ بیا به ځو انشاءالله. په چوټۍ راغلي یو، چوټۍ ده، چوټۍ به پوره کېږي او بیا به ځو انشاءالله. نو څومره دا خو ډېر ګران کار نه چې لکه سړی دې خوا راشي نو دلته بلد شي چې هلته لاړ شي نو دا ځای ته نه بیا چېرته هېرېږي. بس دا خبرې دي، سړی یو ځای نه په چوټۍ راشي دلته چې ماشومان او کلی او خوابه ده چې دا سره برابرې دې سره پېژندګلي کېږي او دلته ټیم بیا پوره وي او بیا به وپاسي. ناګهانه وایي چې هلکه به 3 ورځې پاتې شي، پاسپورټونه یې تیاروه. بالکل. نو دا بېړه خفه کېږي د انسان. زړه خو خامخا ظاهره خبره ده، دا خو معلومه خبره ده چې کتابونو کې ویلی شوي حدیثونه دي چې د مسافري ده د هغس یو څه شي یوه حصه ده، نو ظاهره خبره ده خامخا خفګان پکېږي. سمه ده. نو هلته مو ژوند چې کوم دی نو دوبۍ کې ژوند کېږي؟ سعودیه کې؟ نه سعودي عرب کې. سعودیه کې هلته څه کوئ؟ هلته خو زموږ د سپیر پارټ میرپاټو کار ده، سپیر پارټ نه د کار ده، خپل کار ده. او ماشاءالله الحمدلله خپل کار ده او نه تنخوا شته نه څه جبرجستۍ ته، خو بس کار خپل ده. خپل کار دی، د چا اواز را باندې نشته که کار کومه ټیک ده که نه کومه بس. الحمدلله خپل. دا خو به ډېره ګرانه خبره وي چې مطلب د چا کار خپل نه هغه د چا ملازم وي، هغه ډېر سخت. هغه هلته خو به ډېر سخت وي. ډېره سخت وي. هغه خو مسافري لکه هم مسافرۍ کې وي، خو بیا په سعودیه کې بیا دا نو بیا چې ډېره ګرانه وي. د سعودیه لکه مسافري د ظلم زیاتی دغه د ټولو مسافرۍ په حالت هغه لږ سیوا ده. څه ورته وي؟ کفیل ورته وي که کفیل ورته وي؟ څه ورته وي؟ کفیل بالکل. ته خود کفیل یې که نه؟ نه کفیل خو شته ده، خو بیا هم خیر لکه زموږ آزاد کار ده.
کفیل چارج کې نه صحیح دا کفیل چې کوم نن دا ولې دومره ظالمي خو بس دا ظالم دي نو ظالمان خو ټول دي لکه که آزاد وي که خپل پیسې خپل هغه به درنه اخلي خو بیا هم برحال د نور په نسبت د خپل کار چې وي دا خو آزاد وي د خپلې مخې وي صحیح نو لکه څه ګڼئ چې یاره مونږ وایو چې په کور کې د 14-15 کسان یو هغه کې یو کس بهر یا ټول په ارام ناست دي او بس یو مسافر چې کوم دین وال دی بس خلکو ته همدغه بس پوره خاندان کې همدغه چې پلان کې بهر دی زمونږ پلان کې بهر دی بس پلان کې بهر دی بس هغه راوړي او به دا ټولې خوري په کار نه ده چې دا دې کې څه چې کوم دین یا خو د بیا هغه پیسې ښه استعمالوي دا خو خبر تا ټیک ده خو بیا هم لکه وسکور په ټول فامیل په اثرات کې وي سوالات کې وي یو کس یا دوه ته هغو ته تکلیف وي هغه دا نورو ته بیا هم یو خیر نه کېږي پاکستان د هر څه ګراني ده خرچې سیوا دي او دلته هم ګزاره ډېره څه ګرانه ده دا مخامخا کېږي هلته هم خرچې ګرانې دي که څنګه هلته هم ګرانې دي او هلته هم ګرانې دي خو به حال د پاکستان هغه ځای بیا ښه ده او دلته ګراني زیاته ده ولې ښه دی خو هلته لکه دومره قیمتي دومره هغه نشته هلته بلال چې یارې 500 ریال تا سره در سره یي که نه لکه اوس ریاض 1000 کیلومتر مکه ریاض دی که نه ته 500 ریال باندې خپل ګاډی هم بوتلی شي عمرې ته هم تللی شي عمره هم کوی شي مدینې زیارت هم کوی شي راتلی هم چې یعنې تا به 500 ریال خرچه ونه شي کمه به وشي او دلته خو چې ماشاءالله په اسلام آباد او پېښور ته ځې راځې نو 10-15 هزار روپۍ به تا نه تلي او بلکل به پوهې به هم نه ښه نو په هغه لیول سره ښه دی هغه لیول سره ښه دی دا هغه خلک بیدار دي مطلب خپل قانون د ټول دپاره یو دی اصول ساتي که څنګه اصول ساتي قانون ښه ده برابر دی انشاءالله دومره هغه نشته لکه فلحال دا 2 کاله خو چې کوم دي د سعودي حالات ګډوډ تاسو هم ګورئ د میډیا والا چې لکه د نورو په نسبت ډېر خراب دي خو بیا هم خیر لکه حکومت یا محکمه یا څه شی دا بیا په نسبت د نورو ښه دي دومره فرق نه ورکوي انشاءالله جنوبي ته او سعودي ته د کوم ملک والا چې یو سره دومره فرق نه وي نو هلته څومره انډیوالان یې یو ځای اوسېږئ مطلب یاره ډېر عدنان شاه که درته وایم ډېر یو تقریبا 18 دیري یو 100 نه په بره کسان یو خپل پېژندګلوي خپل ملګري لکه رشته دار او خپل پردي نو څنګه هلته به خپل رسمونه څنګه طریقې بلکل لکه دغه ځای چې کوم رسمونه رواجونه دي دا همغلته دي او راځي کار کوو لکه ټول سره راګورو ځای کار هم په یو ځای باندې نږدې ده او ماښام بیا ټول لکه یو بل دیرې ته ګپ شپ ته یو ځای ځو راځو او دا څه نشته نو څنګه چلی مطلب هفته کې جمعه چوټي هلته که نه جمعه چوټي اکثر د جمعې شپې چې دا دغه چوټي وي او اکثر خلک په یو ځای باندې ملګري ټولېږي یو ځای ته سره ځي څه تپوس مپوس یا څه ګپ شپ یا چا خادي وي کوژدن وي بس دا کسان سره ټولېږي او خوشحالي وي بس اکثر خوشحالي هلته څنګه مانځئ څنګه راوځئ کېږي دا خوندونه موږ وایو چې شریک کړي راسره که خوشحالي خو دا وي چې لکه چا کوژدن وي یا ماشوم سوی وي یا څه خوشحالي وي څه پروټ راوغواړي ملګرو یارانو دوستانو ته فون وکړي جمعې شپې ته ټول راځي مغلته په ټول یو ځای باندې ښه په خوشحالۍ سره ښه صحیح هلته خدای دې نه کړي داسې یو مطلب ټول انډیوالان دي خو یو انډیوال سره چېرته هغه ناروغه یا هغه حادثه پېښه شي نو هغې سره بیا څنګه داسې ټولنې مو جوړې کړي چې د هغې دپاره بیا داسې راوځئ کېږئ د هغې هغه ستونزې لرې کولی شي شته هغه ټولنې شته دي هغه زموږ خپل یو کمیټې غوندې ده هغو کې د ټولو کسانو نومونه لیکلي وي هغه که بیمار شو او علامه که حادثه وشوه اکسیډنټ وشو هغه مړ شو یا د هغه د لاسه بل څوک مړ شو هغه مو خپل انشورنس ته کمیټۍ ده او خپل کمیټې وي هغه خپل انشورنس معلوم خو به ډېر سیریس کېږي به نه ولې چې دا کتونکي به بلکل دا بیا زموږ کتونکي دا خندا ولي دا بیا بور کېږي نو هغه هسې نه چې بیا درته وایي چې یاره دی لږ خاندي را خاندي خیر داسې ښه نو ټي وي به ګورئ هلته د پاکستان نه بد خبر راځي یا ښه خبر بلکل ګورو بد خبر ښه خبر په هغې باندې څنګه بیا خبرېږي انشاءالله ټولو ټي وي خو لکه نن سبا ډېرې کې شته او بیا نن سبا خو ماشاءالله دا موبایلونو دور د هر سړي سره جیب کې ده
لکه منټ کې دلته په کور کې به دوه کسان یو کوئی کس به نه خبره بهر والا به خبر فیسبوک دا او مسنجر دا او موبایل دا ډیره چې مونږ ورته وایو دا ډیره زموږ بیٹک کې کنه دا اجرې دا الته تاسو الته ډیره ورته وایي ډیره دا ولې دا خپل نوم هم په نه دی چې اجره یا اجره یا ډیره لکه ډیره اکثر د مسافر چې کوم ځای غته ډیره وایي اجره لکه اوس وطن کې یا کور کې د اجره وایي بهر چې مسافر یې غته ډیره ویل کېږي نو هلته مطلب او ډیرې خو به ډېرې که نه چې داسې مطلب که نه بس یو ځای کې داسې دغه مثال دی چې بس هر محله کې یو اجره وي بیټک خامخا شته نه هر ډیرې کې خپل ځای وي هر ډیرې کې خپل ځای وي موږ لکه خپل تقریبا 10-12 ډیرې د خپل د رشته دار چې کوم یو لکه هم خو تقریبا 200 نه کوم زیاته ډیرو سره پیژنو خو لکه د خپل رشته دار چې کوم یو 10-12 ډیرې به هر چا خپل بیټک او شته صحیح ده ستونزې څه لرئ څه مشکلات ډېر زیات مشکلات چې هغې تاسو هر وخت پریشان یې ستونزې مشکلات خو یو دا بیا د نن شا چې هلته یو د بیمار په هکله چې څوک بیمار وي هلته بیا دا نشته دی انشورنس هم بلکې وي انشورنس لکه ته چې اقامه جوړی دی سره انشورنس هم جوړېږي خو بیا هم لکه یو سړی بیمار شي یا څنګه چې دا تا په هر هسپتال کې نه اخلي هر یو کې تا نه داخلوي دا به لکه خپل ځان ته یو هسپتال وي هغه هم تا ډېر په تکلیف سره اخلي مطلب دا ولې دا د سعودي دا یو ډېر غیر اخلاقي کار دی باندې لکه عامو دولتونو هم دا اکشن اخیستی ده چې دا لکه دا دی کې د سعودي ډېر سستي ده نه مطلب مسافر چې نو هغه به د هغې دپاره مخصوص کړی شوی یو د هغې هسپتال نه دا مخصوص کړی شوی هم نه ده لکه انشورنس به کوې چې کامانه به کوې ته به خامخا پیسې د انشورنس جمع کوې تا به درته د انشورنس کارډ هم راځي هغه کارت چې تا ته راشي هغه په هر هسپتال کې نه چلیږي لکه یو ته به یو سی بل ته به یو سی بل ته به وړي لکه په خاص کوم کې به تا داخلوي په هر یو کې تا ته نشي داخلولی صحیح او خدای مکه داسې چا نه حادثه وشي دا هغه ځای خلک بیا تاسو سره څنګه رویه اختیاروي حادثې کې دا نشته الحمدلله هلته بیا دا نشته دي حادثه وشي بس دا پکې ښه قانون د راکوشي الحمدلله بس الحمدلله وای سلامات یعنی ته خو پک نه ته بچی او زه بچی ها دا جګړې مګړې یا کنځلې منځلې یا بدمعشي دا نشته اکسیډنټ د وشي حادثه وشي بس ډایرکټ ټلیفون وکړي ټریفک والا ته اکسیډنټ خپل عملاوي هغه راځي ها هغه راشي هغه بس ډایرکټ وګوري یا تا غلطي ده یا دا غلطي ده هلته خو دا قانون ده چې ګاډی بغیر د انشورنس نشي چلوي د ګاډي به انشورنس وي هغه بس که تا غلطي وي که زما وي هغه به انشورنس نه بیا پیسې کټ کېږي او غلا به ځي هغه حادثې کوم تکلیف نشته نه سړی خوب شي سړی پکې جوبل سړی خوب شي هغه وړي انشورنس والا وړي هغه لکه معلومات به هغه وروسته کېږي لکه یو حادثې والا بیماري حادثه وشي هغه بیا وړي په ټیم باندې وړي خو لکه نور سړی بیمار شي یا تکلیف یې لکه بیا ځان داخلول دا ډېر مشکل سره نن دلته خو زموږ داسې لکه حادثه وشي د هغو شي پیله وایي پولیس ریپورټ به درج کړي بس د هغې نه به نه هلته ریپورټ دا نشته هلته به ته ځې تا به باندې به خپل علاج جاري ساتي تا باندې به علاج جاري وي هغه نه پس به تا ته هغه راځي که کوم ریپورټ یا څه شی وي خو تا علاج به جاري وي خو په هسپتال کې وي علاج به جاري ساتي صحیح دا پس د هغې نه ماتې ګوډې به کوو هغه نه پس به بیا ماتې ګوډې چې دغه نه چې فارغه شي سړی بالکل هغه نه پس به او چې سړی دې وجلی نو بیا در سره څه کوي سړی دی وجلی یم هغه بس لکه انشورنس والا هغې معلومات کوي یا سړی به پروت وي هغه ته څوک ګوتې نشي وروړی اکسیډنټ وشو سړی به پروت وي هغه ته څوک ورلنډېدی نشي هغه خپل د انشورنس والا امبولانس به راځي هغه ډاکټران به راځي او به ګوري مړ ده هغه به خیزوي بیا به انشورنس والا راځي ګوري به غلطي ستا ده یا دې ده بیا به هغه نه بعد فیصله کېږي ته به جیل ته ځې جیل ته به ځې لکه تا معلومات به کېږي تا معلومات وچې تا انشورنس ستا ده هغه وګوري د انشورنس ستا ټیک ده بس ته به وفات ځې او پیسې به انشورنس نه کټ کېږي صحیح ده څو واړه لري له خیره سره واړه خو ماشاءالله 15 دي ماشاءالله ښه ماشاءالله نو څه داسې شته چې اوس تاسو مټې جوړېږي یا که څنګه شته دي الحمدلله غټ دي ښه الحمدلله غټ دي مشر زوی ده غټ ده 14 کالونه ده نو سبق وایي او سبق وایي صحیح ده لکه دا اوس مونږ داسې ګورو چې لکه خپله مو سبقونه نه دي ویلي خو اوس په خپل ځان باندې سختې تېروو ځمکې ولې خرڅوو ځمکې اجاره کوو خو په بچیانو باندې سبق وایي څه سوچ بدلون څه راغلی بالکل دا کوو دا موږ چې مسافري کوو دا موږ چې کوم تکلیفونه ګالو دا هم خاص لکه خلک مسافري کوي تکلیف کوي دا صرف همدې دپاره چې بچو باندې تعلیم وشي تربیه وشي صحیح
او بس د تعلیم لپاره کوشش مې ان شاء الله جاری کړی د تعلیم په فکر کوم باندې خاصم د خبره پاسې دغه کې تیر سو مسافرۍ کې تیر سو او دوی باندې به ضرور ان شاء الله تعلیم کوو. سمه ده ان شاء الله. نو څنګه هغه په دې خوشحاليږي چې لکه کنه اړې لګي تعلیم ته کنه بس صرف په دې اکثر لګي کنه د پلار د مشر نه د یو خانداني کسب را روان بس هغه وایي چې بس ما هو کسب شته بس د دې کې بس بالکل نه دا خو ویل که اکثر دا نن سبا دور خو دا سوچ وی الکان دي بیا موبایلونه دي خو بیا هم لکه توجه به خامخا ورکوي او دا ورته ویلي او وایي ان شاء الله توجه به ورکوي. صحیح. بیا هم دا هلک چې دلته د پلار چې کوم وي هغه بیا ډېر د بچی د متاثر وي او د خپل د زړه نه بیا سبق ته ځي او سکول ته ځي. صحیح. واده دې کله کړی ولا خیره سره؟ واده خو مو زما په خیال 1998 کې کړی. ښه 1998 کې کله چې مونږ یو ایټمي پاور جوړ شو زموږ ملک یو ایټمي پاور جوړ شو ښه کال و که نه بختور کال تاسو پکې واده کړی ان شاء الله. ښه نو واده څنګه بابا جان په خوښه باندې وکړه؟ زموږ خپله خوښه باندې نه د مور او پلار او د بابا جان ته خوښوي. موږ اکثر لکه پښتنو کې دا وي خو بیا زموږ په علاقې کې بیا دغه دا لکه غټ هغه او چې ناخوښه وي نو بیا څنګه چلي بیا خو یې نه څنګه یاره بالکل ما خو چېرته اورېدلی نه دي که ناخوښه یم خو په زړه کې به وي بیا هم یو اظهار کوی نه شي یا لکه محسوسوی نه شي. دا د اظهار کولو هغه ازادي خو ختمه شو دا ولې؟ بس نو دا خو د پښتو کلتور سره برابره خبره ښه خبره ده ستا په نسبت مطلب ښه خبره ان شاء الله ښه خبره ده. صحیح. بل واده په خپله خوښه کې؟ بل واده به ان شاء الله ګورو را روان نه وي استیا وایه که نه چې لکه مسافر ته وایم چې راکه دی راځي چې بیا هلته داسې لوبه برابره کړي چې بیا څه داسې فلحال خو دغه ده لکه موږ 1993 نه مسافر یو او ژوند ټول په مسافرۍ کې تېر شو او لګیا یو یا په مسافرۍ کوو نو او بچو باندې به تعلیم کوو. فلحال دا کوم بچي چې تاسو خبره واړوله دا به لکه تعلیم ته رسوو نو هغه نه بعد به بیا ګورو انشاءالله. اراده مشته؟ اراده مشته؟ زه ګورم اراده خو انشاءالله ټول ارادې نه لکه د دې مکمل اراده شته دی که نشته؟ یاره انشاءالله اراده به مو اراده شته دی انشاءالله په ښه اراده په ښه انشاءالله. ښه بس صحیح ده. دا خو چې بیا خوشخبري ده او زیری دی او زیری دی دا چې کوم ستاسو د ډېرې څومره ملګري دي دوی ټولو ته وایم چې بهی لالا چې راځي نو بس بیا دې ځل څه ټریټ میټ داسې انشاءالله. نو بیا خو تاواني کوي که نه سړی هغوی تاواني کېږي خو به خامخا دا تاوانونه د خرچې دا خو به خامخا پکېږي خو هغه خو سړی ماین کوي نه هغه خوشحاله د خوشحالۍ نه داسې فلحال په دغه دي نو بچو باندې پیره تعلیم کوو هغوله به ودونه کوو بیا به هغه نه نو دا خو دې کې بلا ټایم دی بلا ټایم ده نو دا خو څه پوره دي چې 100 هم پته نه لګي دا خو څه هغه نشته 100% پته نه لګي. اوس خو مې ویلي چې په ښه اراده ده. اراده خو تبلیغانو خبره ده تبلیغانو اراده ولیکه که تبلیغ کېږي که نه چې خو اراده ولیکه ثواب به دې کېږي چې اراده وکړې اراده وکړې صحیح ده خو د زړه نه اراده کوم انشاءالله زړه صحیح ده. بله خبره دا چې مونږ راجو دې دا یو مهم سوال زه ګڼم او اکثر نه مې هر مسافر نه وي چې کوم مسافر هم دلته راځي هغې نه دا سوال وي چې تاسو خو هلته ورځې شپې د چا خبره خو بهار سنوار او سخته ګرمي مې وي هلته کابلي جان استاد وویل دوبۍ کې سخته ګرمي ده ببو اوزار ببو داسې سندره د هغې خو بهرحال سخته ګرمي ګټې وټې ډېر په مشکله کېږي او چې بیا دلته نه درته ننشا میسیج وکړي چې ګلیکسي راولېږه دا راولېږه آیفون راولېږه آیپیډ راولېږه دا راولېږه نو څنګه چلي بیا ولا چې دا خبره خو حقیقت ده رښتا ده سعودیه کې لکه خلیج لکه د خلیج مملکتونو کې ټولو کې ګرمي زیاته وي او خواري کاروبار دا ډېر مشکل وي ډېر په سختۍ سره لکه سړی هلته بچه جوړوي او بیا د سعودي سیټ ته خو لکه د شیخ کپیل چې کوم وي دا به تانه خپلې پیسې اخلي فیس به اخلي او ځان خرچه به هلته ځان ته کوي کور ته به کور ته لیږي او یار دوست پکې خوشحاله دا ډېره مشکله سره ګټه ډېره وي خو هغې دپاره بیا دغه پیله نه بندوبستونه هم شوي چې چېرته به لګي دا به ټول لګي لکه په سلو کې تقریبا 20% ته راوړی چې د 80% به تانه باروبار ځي. ښه دا و دلته خلک بیا ډېر خوشحاله چې زموږ مشر په دوبۍ کې دی او دغه کې دی بس دا خو وي که نه به دغه همدغه خوشحالي همدغه خوشحالي ده بس ښه نور باقي خیر خیریت دی باقي خیر قبلې ته شین دی
دا متل خو دې اورېدلی وایي قبلې د شین دی خیر خیریت دي. نو هغه ملګري چې کوم تاسو ګوري او چې کوم اکثر له به لیږل میکل به خلکو کړي مې مې چې دا راوړه هغه راوړه او بیا چې روړې نه نو خفګاني او چې روړې زه بس ټیک ده خو لکه سړی په زړه باندې تېره کړي نو هغې ته به څه هسې وایي چې ورته یې که نه. نو دا خو ظاهره خبره ده د هر سړي ته هر انسان ته پته ده او نن سبا ماشاءالله د هر کور نه څوک انشاءالله داسې کس به نه وي کور به نه وي چې هغه مسافر نه وي یا څوک خپله تللی نه وي مسافر نه وي. په دې باندې خو هر سړی پوهېږي باید چې هر سړی د ځان سره دا سوچ او فکر وکړي چې یاره زه یو چاله یو څه شی غواړم یو څه شي کوم باید چې هغه له حالاتو خبرتان وکړم هغه حالات واخلم څنګه دی کار څنګه ده پیسې شته نشته څنګه دي نو دا به ډېر زیاتی وي چې یو چا نه لکه پوه زیاتی وي آینده داسې کار ونه کوي چې دا کم ګوري لګیا دي که نه صحیح ده که نه هسې وایي درته خلک ورته مخ کاره کوه خو لکه وایي خاص خو داسې نه وي خو وي یار دوست خو پکې وي هغه ته خامخا راوړل وي بغیر بچیانو خواهشات پوره کوي که نه بچیان چې کوم بچیان خو والا خامخا غواړي نو دا خو یې بچیان خو غواړي هغه خو بس نشي خفه کولی که نه هغه چې غواړي نو سړی خوشحالېږي چې مسافري مو وکړي لاړم ټول ګټمه ټوله ګټه وټه مې دی دپاره ده نو بیا سړی خوشحالېږي. نو موږ ما الحمدلله څلور وروڼه یو ټول یو ځای باندې ښه دي ماشاءالله او درې په سعودیه کې یو په انګلند کې ده. ښه دي ښه دي ټول مسافر یې له خیره ټول مسافر دوه راځو او دوه ځي او دوه راځو بس دا ښه ټایم ټیبل مې وښیي داسې ټایم ټیبل مې وښیي دا چې مطلب ایټ ټایم چې کوم دوه به خامخا دوه کور کې دوه وي کور کې ښه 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 نو زه بس بیا خو اباجان او مورکۍ ژوندی دی له خیره نه الله دې جنتونه نصیب کړي هغه مړه دي دواړه امین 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 زه بس سمه ده نو اباجان به څه کول مطلب اباجان به څه کول لمونځ اودس او خپل بچو نوسو سره به بس ژوند مطلب چې ژوند کې څه منډې تړې وهلي تاسو له ژوند کې هغه خو ډېر څه کړي دي لکه هغه چې کوم کړي دي هغه په نسبت د هغه وخت هغې ځای ته موږ انشاءالله که موږ 100 کال نور مسافري وکړو د هغه یو کال تقریبا موږ برداشت نه کړو خو بس د هغه وخت مطابق کار و چې حکومت خواري کړي کوم تکلیفونه زموږ دپاره کړي هغه هم دا موږ باندې خپل کوششونه کړي سبق وایي تعلیم کوي خو بس څه حالات مجبوري او څه غریبي بس مسافرۍ ته موږ مجبور شو. صحیح د کور مې څه مشهور دي مطلب ډېر زیاته چې مشهور دي موږ خو خولې نه موردي د کور مې ګل اورې د کور مې ګل ګلان خو اکثر نشته پکې دومره د کور مې خو لکه مشهور زیات یې موږ ورته وایو یو د کور مې د وریجې دي چاولې وریجې لکه یو دا چاولې دي هم یو وریجې هغه له غټې غوندې غټې وریجې چې پکې مې اچوي هغه چې پکې مې اچوي موټې چول هغه دا ډېرې مشهورې دي ډېر چې څه د کور مې موږ ورته پسخه وریجې وایو تاسو ورته څه نوم اخلئ موږ ورته د کور مې وریجې وایو کور مې وریجې غټې وریجې صحیح ده هلته بیا سوات کې مو دغه وریجې خو هغې ته بیا بیګمۍ وریجې وایي بلکل وایي بلکل دی دواړو کې بیا هغه چې لاړې شي نو هغې ته بیا شوله جوړه شي چارسرې ته لاړې شي هغې کې بیا وخه ریز مریز شي بلکل هغه ته شوله وایي بلکل دا کوم خلک ناست دي او دا به چې کوم دی نو بس ناستو سئ خو څه د وریجو ذکر کوو باقي خورو یې نه له ښه صرف چای څښو ښه دي ښه دي بس دغه دي د کورمې طرف دا مشهور دی او خلک ماشاءالله کورمه دومره غټ علاقه هم نه ده خو لکه خلک انشاءالله شعور لري هوښیار دي او اخلاقي دي او مشهور خلک دي کله به اکثر پکې چې کله تاسو یې د شا تیار انشاءالله نه نو لکه چې هلته وخورو که نه ته چې روړې یخېږي به که خو هلته چې هر کله تاسو راځئ بس موږ تابعدار یو هر وخت مونږ نعیم جان لاله مې سم ویلی هغه چې ورسي کلي ته نو وایي مات ګوډې مه وایي وایي د یو ګنټې البم یې نو وایي هغه زه اووه ځله ورمه نو وایي څو ګنټې شو نو زه ورته یم اووه ګنټې شوې که نه کورمې سفر خو دومره زیات نه ده خو لکه برهار دا نن سبا کوم حالات دي لارې دا چک پوسټونه او دې باندې لکه ټیم په دې باندې ټیم وځي رش ډېر زیات او رش زیات چیکینګ کېږي زیات چکونه زیات او ټول حالات څنګه کورمې اوس حالات څنګه دي حالات اوس ښه دي انشاءالله حالات اوس دا یو 2 کالونو نه حالات اوس ښه دي برابر صحیح دي کورمې اوس دې وخت کې موسم څنګه لري چې دا وخت دی زبردست موسم ډېر زبردست موسم لري نو اوس اوسېږم کورمه کې که نه نه اوسېږو اوس فلحال خو موږ په اټک کې اوسېږو کوم ځای کې اټک کې جی جی اټک مطلب نه د پنجاب نه د پښتونخوا
یار راغلی خو پنجاب کې یو خو بس خیر اوسېږو په بارډر باندې ښه په بارډر باندې زه به صحیح یم ښه نو اوس لکه مخ هم زړه نه کېږي چې لکه مونږ لاړ شو یار مونږ راغلي ډېر مخکې یو حالات هلته هغه وخت کې ډېر ګډوډ وو دا 2 کالونو نه حالات لږ صحیح دي مخکې ډېر ګډوډ وو صحیح نو فلحال دلته انشاءالله سهولتونه دي دلته ژوند آرامه ده بچو تعلیمونه لکه هر څه دا صحیح دي صحیح نو فلحال هم څه اراده نشته نو ټول خاندان سره دلته راغلي ټول خاندان سره هم ټول دلته راغلي سمه ده سمه انډیوالانو باندې راځو اوس انډیوالانو کوم انډیوال درته ډېر زیات خو چې وایي نه مې الله کو حاضر ناظر جان کر مان کر چې کوم نه نو رښتیا رښتیا به وایم انډیوالان خو ماشاءالله ټول انډیوالان د ورونو په شان دي د ځان په شان دي بس دا یو نیمې داسې ډېر ګرانې که نه دا خو بدنان شاه ډېر زیاتی وي چې په نوم یاد نه نه دا خو به ټول خو ګران دي نن خو دا خبره وباسم که نه خو لکه بیا هم لکه یو انډیوال یې هغه ډېر زړه ته نږدې که بس څه به ووایو اورو که ستا ډېر دي خو دا کوم انډیوال چې ستاسو دا زموږ دا معلوم سړی دا دین علاوه دی زه بس دا حبیب مسافر ټول یاره راته ګران دي داسې به پکې څوک نه وي مطلب نعیم جان لاله یې خفه کړم ټول ما درته ټول راته عیسی خان درته یادېږي که نه عیسی خان خو بالکل عیسی خان سره هم نن هم ګپ شپ ولګوو ډېر وران سړی دی که نه عیسی خان خو ډېر جانانه سړی دی ډېر خوشحاله ډېر وران دی ډېر زبردست انسان نه ورانه ده ډېر زبردست نعیم جان لاله ذکر کوي ګپ پکې ډېر دی چا کې عیسی خان عیسی خان کې عیسی خان سره چې څومره خفګان څومره وي بس د سره خوشحال ښه لکه دا انډیوال چې کوم نن دا ډېر وران دا چې کوم نوم دې واغېست د حبیب مسافر دا خو ډېر وران دی چېړنه کوي ډېر وران ده او دا خو عمره خوږ هم ده که نه وخت مو پاس شوی دی ورسره یو ځای که نه یاره د بچپن نه تقریبا د 7 کالونو 8 کالونو نه عمر کې به موږ دی وو چې هغه نه سره یو ځای یو ته نن راځي پورې څه ورانې د هغې رایات شي چې هغه ډېر ورانې کړې او تا ته اوس هم پته وي چې دې دا ورانې کړې او څه ورانې یادېږي ورانې خو بلکل هغه خو ټول ورانې کوم هسې د وړوکوالي داسې ورانې که نه چې داسې خندام درځي او جړام درځي او نه خاندي او نه جاړي ورانې خو دا و چې موږ به لکه د ده مشر ورور و عبدالله زرمتی ښه جي د حبیب مسافر ښه جي هغه نه به ما د تعلیم کوو د انګلیش د کورس به ما هغه نه ښه جي او بیا به اکثره وخت چې موږ هغه ګپ لګوو دا کاپي به چې ما و هغه به در اخیستې وه او کله به یې پیسې هم کړی و کله به یې پیسې کړي وو ته مو بس نه څه ورته ویلی شو نه به مو پرېښوی شو مسافر به ساین کړی ښه ستاسو په کاپۍ باندې به ساین کړی نو په هغې به غوسه درتله هغې به غوسه هم راتله او نه به مو غوسه کوی شوه هلته به دوی والد صاحب هم و عبدالله هم و بس لکه دی موږ سره بلد و ګپ شپ نو په ټیم باندې موږ څه نه سو ورته ویلی او وروسته به زموږ بیا غوسه وتې وه صحیح نو چېرته جګړه هم کړې ده که نه یاره نه ده بلکل هسې چېرته جنګ راغلی که نه یاره په ژوند کې ما یا ته خو نه راځي چېرته چې جګړه خو پرېږده چې لکه غوسې خبره یا غوسې خفګان خبره تا غوسه نه وي کړې دومره دې ستړی کړم که نه چې زه یقین وکړه زه اړو ستړی کېږم نه چې انټرویو کوم زه یې خبرې کوم ته د ځان نه خو څه لفظ وایه که نه د ځان به څه لفظ ووایم خو ټول عمر ژوند مسافري کې هغه په پیسې کې تېر کړو بس دا محسوسوو چې راغلي الحمدلله تاسو سره مخامخ ملاقات وشو تاسو پروګرام به مو کتو افغان ټي وي ماشاءالله ډېر پرمختګ او ډېر په مینه هلته به دې کتو که نه دلته هلته به اکثر وخت داسې و چې موږ یو ځای ته رالو هلته به نیټ هم کمزوری و بیا به هم لکه موږ کوشش کوو پروګرام به مو کتو تاسو نعیم جان به در سره و حبیب مسافر څه وخت کې و نو ډېر انجوای کوم ډېر زبردست پروګرام و او بیا تاسو سره مخامخ ملاقات وشو بیا نن دغه د تاسو سره افغان ټي وي سټوډیو کې ناست یو دا ډېره د فخر خوشحالي دا خوشحالیان تاسو راوړئ تاسو راغئ او خوشحالیان یې راوړئ نو یقین وکړه بس زما د دې خلکو ته ورته زما بس ما سره ګلدسته ده او پکې روز یو ګل اضافه کېږي او یو ورځ به انشاءالله دې ټول ته دا غټه ګلدسته ښیم چې دا ګلونه مې راوځی کړي بلکل تاسو کارنامې څه پټې نه دي مخامخ دي په سکرین دي ټوله دنیا یې ګوري او ماشاءالله چې افغان ټي وي ته تاسو کوم کار د لنډ وخت کې وکړو دا یو ډېر غټ کار بس دا ستاسو په ملګرتیا ستاسو په سپورټ او ستاسو غونډه کې ښه ملګري لرم
دا یو د انسان یو بدقسمتي چې هغه ملګري ښه ملګري ونه لري او چې ښه ملګري لري نو دا د انسان خوش قسمتي که هغې سره خدای که چې هېڅ هم نه خو چې ښه ملګري وي نو یقین وکړه هغه د چا خبره چې هېڅ ټینشن نشته او ملګري د هغې د کامیابۍ دپاره د هغې د سوکالۍ دپاره هر څه دپاره د هغې د ملا تیرونه یو مټې جوړې شي د هغې نو یقینا هغه انسان بیا خوش قسمته وي. بلکل بلکل ښه ملګری دا خو داسې وي چې په هر ځای کې لکه کوم ځای کې چې تا سره ښه ملګری وي ته به د هر چي نه بې غمه بې فکره بې سوچه وي لکه تا باندې به غم ټینشن دومره څه نه وي. ښه ملګری خو ډېر لکه انسان روغ صحت شي. یو ښه خبره مو کې یقینا نو د انسان خبره وکړي انسان توجه بدله کړي انسان غم بدل کړي انسان هر څه غوسه ختمه کړي نو ښه ملګری خو ډېر په هر څه کې لګي. سمه ده. وړوکوالي کې به د کومې لوبه کوله چې د ورځ پورې هغې لوبې سره داسې ذهن جوړي ذهن دې تړلی یاره وړوکوالي کې خو هره لوبه کړي داسې لوبې خو نه وي هسې لکه یو مخصوصه لوبه وي چې هغه انسان زیاته کوي که نه دا موږ ورته د مردکۍ وایو د شنلۍ ورته وایي مردکۍ وایي دا مردکۍ نه وي دا کوډي کوډي او دا موږ ورته شنولي ویلې تاسو ورته شنولي بل شي کوډي کوډه چې ورته وایي کوډه ورته وایي شنولي داسې چونی شي داسې کړیچ نو هغه دا خو به هلته د لوکلي هلته ستاسو د کور مې دغه به وکړه د کور مې او دا ټولو لکه دغه علاقې ټولو دا رواج سره بس سمه ده سمه ده. خوراک دې څه داسې زیات شوق سره خوري؟ یاره خوراک انشاءالله ټول انشاءالله خو بس سبزي سره بیا زیاته لګي. سبزي سره دا ولې؟ بس زړه ده نو سبزي هلته خو سبزي به داسې څه تازه بني نه شته سبزي هلته تازه وي خو دومره خوند مزه پکې نه وي تازه سبزي تازه وي نو خوند مزه ولکې ولې نه چې بل ملک نه راځي بل ملک نه راځي د سعودي وي خو بس لکه مزه بیا دومره نه وي پکې د ځمکې داري او د ځمکې خپل ټیسټ د ځمکې ټیسټ د دومره مزه پکې نشته لکه نو هلته زیات څه خورئ بیا؟ یاره زیات خو هر څه خورو غوښه استعمالوو زیاته د ګډ که نه د چیلي که نه د میخې که نه که د غوا که نه د اوښ نه غټه غوښه نشته او چلی وي یا ګډ وي دا غوښه زیات استعمالوم. صحیح بس هغه خو نقصاندې نه ده که نه بس نه نقصاندې خو دغه ده چې لکه یو انسان ګرځي یا کار کوي هغه دپاره نقصان نه وي. همو خو دومره کار نشته الحمدلله ما خو مخکې تاسو ته ویل زموږ کار خپل ده او کار وینه ناست یو بس فیسبوک ګوره ناست یو دې باندې نقصاني وي. صحیح. عیدګل پېژنې؟ عیدګل صاحب بلکل پېژنم. وران سړی دی که نه؟ ډېر زه عیدګل صاحب خو ډېر ادبي او هنري شاعر ده. کیک مې ورته پاتې دی سالګرا وه نو په انې هرې وویل چې کیک زه درلېږم نو موږ په انتظار وو زه مسافر هم ناست وو لیکلي وکړو بیا یو چې بس لیکل وکړو چې نعیم جان لالا مې ورکړه که نه او یا هغې ته مې ټلیفون وکړو چې دوی ته کیک ولېږه نو بس د هغې په اوسه پورې یو کال وشو غالبا جمع و جمع شروع کې و چې کیک تر اوسه پورې رانغی نو چې نعیم جان یې درته په ګوتې کړی نو بیا خو تاسو باید چې نعیم جان لالا نه څوک اوس وغوښتی شي اوس ورته هغې نه د یارې ویلې هم نه شو هغه مشر لالا دی نو هغې هغه خو په خپله پردیس کې د مسافرۍ کې ده نو ذمواري ولې اخیسته رالېږلو خو د چا په لاس یې رالېږو او کس یې درته حواله کړو نعیم جان یې درته حواله کړو نو باید تاسو هغه باید دا چې هغه نعیم جان لالا ته بیا وایي چې دا خبره زموږ بیا واوري نو بیا یې وایي بلکل نو دا غلطۍ خو مخامخ موږ وایو چې بیا د نعیم جان به انشاءالله ساحر صاحب اکبر ساحر کې خو دومره څه غلطي موږ نه ګورو انشاءالله نه نو دا خو دې داسې کار کړی و لکه هغه سیاسي خلک نه ډېر په جوش و خطابت کې راشي وایي زه تاسو دپاره د دومره روپو اعلان کوم دومره څیزونو اعلان کوم او داسې هغه اعلان بیا په کلونو انوسي مو شي کړوسي مو شي هغه بیا اعلان نو دې هغه ټایم کې پروګرام ګرم او دې زما د طرفه کیک لکه دا ښه د غټ څیز نه دی ویلی که نه چې تر اوسه پورې خو اوس ما چې کوم دی نو دغه به کړی نو هغه کیک اوسه پورې نه دی راغلی نه انشاءالله عیدګل صاحب دومره ښه نه ده خو کیدای شي هغه به څه کړي او نعیم جان نعیم جان به ترې خوړلی نه خوړلی به هم نه خیر هغه نه بیا سستي شوي یا به هېر شي وایي عیدګل ته که نه ورته عیدګله دی ته کیک څنګه چلی یاره عیدګل صاحب دا هغه عدنان شاه ده او دا د بریدینه او څه وکړه او د خپل زموږ د کور مې علاقې دا پړه خلاصه کړه او د عدنان شاه خلاص کړه رپړه خلاصه کړي بلکل ښه نو بس عیدګله قربان بلکې عیدګله
په تمه باندې یو او که دې نه باوجود مو نه شوه نو بیا در باندې رپورټ کوو رپورټ وکړو فیسبوک باندې رپورټ کوو که نه چې بلاک یې کړو باقاعده طریقې سره بالکل فیسبوک باندې وکړه او هغه باندې برای واخلې د خلکو نه په دې کې به نه مو معلوم شي ګل سایل به معلوم شي تا خو حقیقت حق ده دا چې خدای چې نمجان په کې میدان ته راودانګي نو داسې خبر تا خو کېک ده هغه حق ده نو یا به ګل سایل را لګي او یا به نمجان تا ته به کېک را واسه نه ګل خو ډېر وړاندې یو خاصه نه چې بیا وایي چې کا خیل به راوړي هغه وایم ټیک ده چې موږ حواله کې بیا ټیک ده موږ راوړو نو بیا خو بس دا برډې ته به انتظار کوو کنه اوس بالکل خو دا زوړ کیک به پهله خورو پهله به زوړ او بیا به نه وي بیا به نه وي چې نه وي اوس هغه په چا باندې چې چا راځي او په ټیم پیسې لګي خپل به راځي کنه دا کله راځي ګل یار دا پته خو نشته خو بس د حالات مجبوری ده نو ټیم سره به ګوري راځي ان شاء الله ښه کېدای شي د لوی اختر ته راشي په زړه دې داسې څه دي چې تر اوسه پورې پوره شوي نه دي او ته چې الله پوره شي بس دا خبره دي یو لوی ښایست دی یو سوچ دی یو فکر دی هسې سوچ شته داسې یار ارمانونه خو ډېر دي انسان خو څه وي چې ارمان نه وي یو داسې ارمان چې هغه تر اوسه نه پوره شوی یار دا خو ډېر دی خو بس اکثر لکه د امن او د وطن امن او سوکالي او دغه شي بس امن شي دغه ارمان دا ارمان دی چې بس بېغمه ګرځه راګرځه او امن دی دغه څه نه وي بس صحیح شعر او شاعري دله درځي که نه درځي یاره نه راځي نه دمه کړې لکه خوښوم ډېره اورم ډېره خو کړې مه نه ښه سندرې مندرې اورې یاره اورو د فنکارانو اورو خو سندره درځي که نه راځي ولې نه درځي نو مونږ خو تر هغې پورې مېلمه نه پرېږدو څو پورې هغې سندره نه وي یاره په ژوند کې مونږ چېرته ویلې ده دوه الفاظ خو به وایي که نه داسې چې لکه چې څنګه یو دوه الفاظ یې که نه نه یاره زما په ځای به ته ووایې خو ما چېرته نه ویلې ده او نه ویلی شم اورې د چا یاره ټول اورو لکه ټول اورو خو کلامونه د سیر صاحب عابد صاحب دا کلامونه مو ډېر خوښ دي درانه کلامونه دي خواږه کلامونه خواږه دي او زموږ د کور میله کې خو ماشاءالله شاعران ډېر دي او ټول محترم دي ټول خواږه دي ټول ښه سمه ده بس زیات د هر انسان یو چای څښي که نه بالکل ستاسو د تګ یو نړۍ مننه کوم زیات خوند دې وکړو که ما نه چېرته څه داسې سوالونه کې داسې نه ډېره مزه یې وکړه ډېر خوند یې وکړو دا خو زموږ یو ارمان ده موږ به چې بهر تاسو پروګرام کتو نو موږ به دا وي چې یاره دا څوک چې ناسته دا هم بختور ده چې افغان ټي وي او بیا د رنګشاد سره مخامخ پروګرام ده دا به ډېر بختور وي موږ دغه بالکل دا زړه کې نه راتله چې موږ هم چېرته دغه سټوډیو ته دغه ځای ته رسو مزدم د الله یو رحم یو کرم چې موږ ارام دا خو ګوره ستاسو مینه ده او یقینا ستاسو مینه داسې ده چې بس هغه یو بل سره ملاقات شو ملو شو فیسبوک د لارې به کله به مسافر تنګول کړو کله به تاسو تنګول کړو کله به عیدګل تنګول کړو یو بل هم پکې و هغه پکې نه یادوم هغه باندې مې هم څه قرض دي بیا به هسې نه چې هغې به شروع شو بیا پکې ټایم ډېر زیات نن لکه ټول قرضونه پکې راوباسي هر سړي سره قرض بس دا ښه ده که نه چې یو مسافر په ګوته شو نو یقینا هغه به بیا وایي چې یاره دا وګوره د مسافرو نوم مو هاخوا دېخوا کوه دا چې بیا ایمیج مه خرابوي که نه پښتنو ته څه پیغام لري پښتنو ته خو دا پیغام ده چې ما خو درته مخکې وویل چې زموږ ارمان ده چې د امن سوکالي وي او خپل تعلیم خپل امن تعلیم بس بچو باندې تعلیم او یو بل سره اخلاق مینه محبت بس دغه یو پوښتنه راته اخره کې رایاد شو دا ښه ده په خارج کې په مسافرۍ ژوند کې هلته مطلب واقعیت نه دي راغلي کم راغلي دي خو چې یو مسافر او بیا خصوصا هلته بیا پښتانه چېرته داسې اکټیویټي کې داسې غیر داسې سرګرمي چې هغې کې ګیر شي یا هغې کې څه هغه د چا خبره مطلب غل ثابت شي ستاسو ذهن یا ستاسو ریاکشن څه یې هلته یاره نه دي راغلي دې څه نه دي راغلي نه دي څه نه دي راغلي ښه پخه خبره نه دي راغلي پخه خبره صحیح خبره که نه ان شاء الله خبره زما سټایل داسې هغه نه دي راغلي ان شاء الله نه دي راغلي
لکه نور داسې واقعیت راځي خو لکه چې دی راځي خو الحمدلله موږ دومره مسافري وکړه یو لکه ځان نه یادوم لکه دا خپل دا کوم چې پېژنو انشاءالله داسې واقعیات داسې کیس یا داسې څه شي نه دي راغلي الحمدلله چې په هغه باندې بس صحیح دی نو ښه د عزت ژوند او ښه په هوښیارۍ سره مو تېر کړی بس ښه خبره ده نړۍ مننه کوم خوشحاله اوسئ عزتمند شئ مننه تاسو ټول نه مننه دا و راسره د عیدګلو د مسافردو د ټولو چې کوم اشنا راسره وقار خان کاخیل راسره موجودو مسافرو یقینا مسافر دی و یو سم یمه زه الله دې وکړي چې په دې وطن کې د سوکالي امن او داسې سوله راشي چې دغه مسافر دی بیا بهر نه ځي هم دلته ورته چې کومه ګټه وټه کوي چې هغه دې ورته دلته هغه چا خبره چې سل ګونه زیاته دې ورته میلاویږي خو چې د خپلو بچیانو سره یې د خپلو کور والا سره یې د خپل چم سره یې د خپلو چې کوم د چا خبره چې خپله سیمه کې او د دې سیمې دپاره د خدمتو کې دا خو ښکاره باندې داسې ده چې لکه مونږ سوچ کوو چې مسافر دی هغوی ګټه کوي او وطن ته رالیږي خو دی خدمت د بل ملک کوي مطلب دا خبره په دې کې حقیقت دی چې دی خدمت د بل ملک کوي هغوی دپاره هر څه کوي خو به دلته د هغې عوض هغه څه خبره چې 80% خو مال ته یې ولګي او 80% چې راشي په هغې باندې هم مونږ بیا ډېر بلې او ډېر زیات خوشحاله یو خو بهرحال ملګرو ته هم پکار دي چې مسافرو ته داسې ډیمانډونه دې نه کوي سره زما داسې ډیمانډونه دې نه کوي زه خو د کیک ډیمانډ کوم کیک هم زه عیدګله مې درته بخلی او زه پورې مې نه بخلو خو بهرحال کیک مې درته بخلی خو داسې ډیمانډونه مه کوئ چې کوم تاسو د مسافرو د ژوند نه واقفه نه یئ او چې کله واقفه شئ نو یقینا بیا به چې کوم داسې ډیمانډونه به تاسو نه کوئ نور هم الله دې وکړي چې دغه مسافر دی همیشه دپاره د خوشحاله کم چې په خارج کې ژوند کوي هغوی دې هم خوشحاله یو مونږ ورته دغه وایو چې الله دې دلته په خیر خیریت دې راولي او په دې وطن کې دې ورته هر څه سره زر شي او دلته دې خوشحاله اوسي دا وایه نننۍ خپرونه افغان انلاین چې د مسافرو ته ډالۍ وه ټولو مسافرو ته ډالۍ وه د مسافرو نماینده ناست و راسره او هغې د مسافرو د حال په ژوند په اړه خبرې اترې کولې کومې ستونزې کومې کشالې او کوم هلې ځلې وې د هغې په باره کې چې کوم پوښتنې ترنه وکړې بهرحال حاضرېږو به په راروانه خپرونه کې د یو نوي نومیالي سره یو نوی پښتون سره یو نوی داسې د دې خاورې یو لالي بچي سره به حاضرېږو تر دې دمه خپل کوربه سید عدنان شاه ته ورکړي اجازت د الله په امان